ترهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عزتمند ما استاسو مخ کی د سورہ نحل آیات 51 نا 55 آیاتونه مبارکہ تلاوت کو سورہ نحل مکی سورت دے سورہ کاف نے نازل شوه دے ترتیب کی 14 دے نزول کی 9 نمبر سورت دے سورت کی رد شرک دے مطلقاً یعنی فعلی اعتقادی او اثبات توحید دے فادلو عقلیو نقلیو وحیو سر دری قسم دلائل سورت کی بک بابونی دی اول باب جو اشتوایات پوری صرف دلائل عقلیہ پر کی ذکر اول مسئلہ بیا دلائل عقلیہ یا اول او آخر کی مسئلہ و پمینس کی دلائل دوم باب 35 آیات پورے و پائے کی زواجر و بشارات ذکر درہم باب 47 آیات پورے پائے کی دلیل وحی و رد او دلیل نقلی اجمالی ذکر کی بیزبات توحید سلورم باب شروع دے 65 آیات پوری پدے کی ذکر کی 4 سال اللہ زما تعبیدی یا پنزم باب 83 آیات پوری پائے کی دا ذکر کی چی نعمتون ٹول دا اللہ طرف دی شپاگم باب تر آخر پوری پائے کی تخویب و مختلف حالات ذکر کی دا قیامتوں وقال اللہ لا تتخذوا الہین اثنین اللہ وی ہر سزما تعبیدی عبادتم اللہ وی زما کوا دیات کی دلیل وحید پارا درد شرک معطوف دے بمانے ما قبل باندے بطریقہ دلیل سرائن اللہ تعالیٰ فرمائی دی سجدہ زمان سوا بل جاتا مکوئے زکا سجدہ حق داد الہ دے او اللہ تعالیٰ فرمائی دی دویم الہ نشتے وقال اللہ لا تتخذو الہین اثنین فرمائی دی اللہ مجھوڑوئے حق دار دبندگے دعا انما هو الہ واحد یقینا حقدار دبندگے ایک یوزاد دا اللہ دے فیائے پرہبون بس خاص زمانے رکھو اللہ ہوئی یرید زمانہ او دی کے نبی تعدد مراد دا نبی دا الوحیت ندا جیلا اللہ ہوئی زمان سر بل سوک نشتے ایک یوزاد زم بل سوستا حاجت روا مشکل کی شانشتے بیائی ریگا مدہ بل سنا تو گھٹی نم یرے گی لوٹی نم یرے گی وہی نم یرے گی دابرا ٹکر رہ گی داونا کذب ریکو ما دا مصیبت را رسوئی دیر خلقو دا عقیدی گوڑے خواہ یہ خود مقبری ونی کٹکول دا گناہ دا خندی او چې د چا عقیده په دې جوړه شوې چې دا ونه څانګه دې کټ کړی نو دا کټ پسې ډېرې ضرر رسي نو دا ویښه دغه ونه وه د شرک دا دغه ختم کا شوه نور د مقبرو
د ونو دا به کټکای نه د مقبرې کې چې څه سیزي ونې دي وغیرہ د مقبرې به صفایي کوي د مقبرې کې به ګډې ویزې د ګندګۍ نه به ساتي زمونږ د پیر بابا مقبره ده نو غواګانې پکې سریږي ګډې ویزې پکې سریږي څوک به پکې واړه ورکوي نو څوک لوی بول دا ګناه ده ګورې ښه مقبره کې به واړه بولو لوی بول دا نه کوي د دې لپاره نه وي بلکې ځناور ساري به ورته نه راپرېږدي سارو د حفاظت تیم پکار دی وَلَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ خاص اللہ پہ اختیار کی دی آج اسمانو ازمو کی دی وَلَهُ الدِّينُ وَاسِبًا آؤ خاص اللہ کے تابعدار لازم دا فغیر اللہ تتقون آیا بغیر اللہ نے تاؤ نور چاہنے رہی گئے نور چاہنے یہ رمک ہوئے گا ٹکر برا کی ہو مصیبت برا نرسی ہو مصیبت ام اللہ راولی خیر ام اللہ در کی خالق بے خیر و شر اللہ دے دا بندل پار اللہ شر نخو خیخا زماستا اعمال داسی شو جور شی کہ دائی پا وہ جب مصیبت کی مغاخت شوخا وما بکم من نعمت فمن اللہ آج بتا زبان دی اس نعمت دینو دا اللہ دا طرف نہ دے ثم اذا مسکم الضر فإلیہ تجارون او بیا چکر ورزگی تاسو مصیبت بس اللہ تا خاص پر یاد کوئے تاسو دا تجارون دا عقیدت مشرک پا وقت تقریب کی دار ہے کہ مصیبت لری کون کے اللہ نے سوا بل سوک نشتے او جوار تجعرون دا آواز دسخی یا کتری دے کترے یا سخے کہ پا وقت سخت کی چگا وخل چگا وی مورتا او دغا چگا وقت مصیبت کی چگہ اللہ تو اللہ تو بیا بھی پنچے گئے ہو اللہ تو بیا پر یاد کوئے آج کل زمانے خوشحالی میں بیاد اللہ ویری بیاد اللہ در میں بیاد مخلوق پر در باندے اور پسی نماز میں پڑھتے ہو ایاک نعبد و ایاک نستعین پھر بھی پھرتے ہو در پدر مشکل کشائی بمانزے کی اللہ سر لوز کہے چا اللہ آستا عبادت بکو آستان ممدد وارو اجدمون نراؤ دیں بیا کلے در تروانے کلبل ثم اذا کشف الضر عنکم ویجی تکلیف دبان دراجنو اللہ تچغیوئے او جی لرجی تکلیف تاسونا اذا فریق منکم ناصاف اغلب تاسو کی بربهم یشرکون درب سر نور شریکئی بیا زامن لپار یو ذمہواری نباز بل ذمہواری دانے بل د صرفو کی بل ذمہوار ادا مسلمان دے عجیب مسلمان دے وہ شرک ٹھول اعمال بربادی نبی علیہ السلام تا اللہ کتا شرکو کو لہ بطن عمل بدے برباد کو نظاماستا عمل بہت ڈنگ شی کہ پیغمبر عمل شرک تنہ ڈنگی علی با دا اللہ رضن نکلب یو طرف تکلب عزت مندو چغر و خیل اللہ تو اولاد غاڑے دا اللہ نہ غاڑے دانے دا باندر آوہ خطا دم کا دا اللہ نے سوال وکر اللہ خیر دانے دیتا کرے دو تروانے در تکلب اندر لیکبرو انجام راج کو پڑھوگی بما آتے آتے تو اللہ معاف کر پتاو تو پس پیدے والے پا دنیا کی پس سیدت عالم در چپوئے بشے اقبت و انجام پتہ بمولے گی دوکی راستر کی رپورٹی شی اور اللہ تا مخامق شی بیا با افسوس ارمان کئی وقت بدن تلی دیو جی عزت مند گولے شرک نظام ساتھ لقمان حکیم سے بھی خیار سڑے ہو او خپل بچی تا نصیحتو نہیں کری دی اللہ دون خوشوی دی قرآن کی اور رکوڑا لے گلے مور او پلار تا ہوئی کہ برای آخر پا قرآن کا او بچو تا ہم درس دا توحید وخایا
د شرک نه وایروا د شرک نه وساته ځکه لقمان حکیم سے بچے کو دیکھو شرک یو عمل سره نه قبلي او بچیا مونږ کوا بچیا نیکی او بدی چې تسپک ونه کړي بچیا امر بالمعروف نهی عن المنکر او بچی چې بلا رضی په سړي توب باندې ځه دا آداب اخلاق او معاشره کې د مور پلار حق دی زمونږ سره حق دی زمونږ دا غړ سپېړه موبایل لور کو بیا نه مور په نه پلار په ځان شي په نه راځي پکور کې زکار وته نو نه مزګه دا کار هولتا کته لوي کنه عزتمند د بچو تربيت پکار دی کوي ته پوس الله کوي د قیامت پر بیا به جواب هم نه نو بچو عقیده دا مونږ ته مو خایو سو د اخلاص پکې خایو دا څه لپاره دغه لپاره چې بچي عقیده توحید شي نو خپل بچیانو پرورش خپل داسې اعمال کول چې د نجات سبب ورځي داسې پکار دي وقال الله لا تتخذوا الهين اثنين ولله الله من سيد الها انما هو اله واحد حقدار د بندګۍ یو ذات الہ یو ذات بیا برهبون ها زمانه ورې وله او حاضر الله په اختیار کې از اسمانونو موکري وله الدين واسبا خاص الله تعالی لازم دا غیر الله تتقون او سوا د الله نور نه لري بغټ نه تیریږي لوټ نه تیریږي ونی نه تیریږي خبر نه تیریږي وما بكم من نعمت ذروس نعمت من الله دې طرف الله ثم اذا مسكون جو تکلیف پہلے تجون بیا دق الله ته فریاد کوي ثم اذا كذبوا بیا دې کی تکلیفان کو استاد سنا اذا بريق النعذاب وړل می مستعنا طرف سرنو مشرکی لیک ګران جان دې کفر کی ماته جمع تر فتمتو بيداره فسوف تعلمون رجبوا بشيء وقال الله جل لا تزمن إلهين اثنين دعالها انما هو اله حق دار بندگی ذات الله دے پیا پر ہم اللہ خاص زمانہ ویری ولو اللہ به اختیار کا آسمان مو کی ولو الدين واسبا خاص تابع اللہ لازم دا اب غیر اللہ تتقو اے سوا اللہ نہ یری کے نور نہ تاسو وما بكم واجب تاسو باندې من نعمت سے نعمت دے من اللہ بس طرف اللہ دے ثم اذا مسكون ذرو کے تکلیف تجرم اللہ ته فریاد ثم بیا اذا كشفر کے ذلر کی تکلیف مستعصنا اذا فريق الناس وعدل من مستعصو برب مشركون رسولون شریکی لیکبرو انجان راہ کبرو کی بما اتنا جماعتوں کے پتوں تو پہلے والے وصاب بتانا ذرا پوئے بے شیطاسو واحد دعوان حسن و بلات یاسر اللہ دا توحید قدم نصیب کی وسنت و اعمال نصیب کیا الہ العالمین ہر کفر شرک بدعات و رسومات نمسات اللہ خاتم صلی اللہ